محبت بت پرستی نه پیدا کیږي. محبت بت پرستی نه پیدا کیږي، نیغه لار د ګمراهۍ نه پیدا کیږي. د انسان د زړه ګناه د توبې مور ده. د انسان د زړه ګناه د توبې مور ده. د خدای مینه د غلطۍ نه پیدا کیږي. ډېره مننه چې د انسان د زړه ګناه د توبې مور ده. د خدای مینه د غلطۍ نه پیدا کیږي. د انصاف وجود د ظلم پیداوار دی. د انصاف وجود د ظلم پیداوار دی. هر قانون د بدماشۍ نه پیدا کیږي. زه بیګا په حقیقت د ستورو پوه شوم. تاثیر صاحب، زه بیګا په حقیقت د ستورو پوه شوم چې تیاره خو د سپوږمۍ نه پیدا کیږي. او دا خو لوږه سړی کو، ډېره مننه چې دا خو لوږه سړی کفر ته وباسي. دا خو لوږه سړی کفر ته وباسي. او دا خو لوږه سړی کفر ته وباسي. ارتداد خو د روټۍ نه پیدا کیږي. زندګۍ ته دومره څه خوشحالېږئ، زندګۍ ته دومره څه خوشحالېږئ، زنکدن د زندګۍ نه پیدا کیږي. لوی دربار دی سر دې ټیټ که چې عظیم شي. لوی دربار دی سر دې ټیټ که چې عظیم شي. بادشاهي د بندګۍ نه پیدا کیږي. او هر تقسیم دې د انصاف په تقاضو شي. تاثیر صاحب، هر تقسیم دې د انصاف په تقاضو شي. ګنې جنګ به د نستۍ نه پیدا کیږي. او د دې داغ په شا د سور ګلاب داستان دی. د دې داغ په شا د سور ګلاب داستان دی. فحاشي د مجبورۍ نه پیدا کیږي. او کنزل نه کول کنزل پیژندل غواړي. کنزل نه کول کنزل پیژندل غواړي. احترام د سرکشۍ نه پیدا کیږي. او یو منظر چې پکې ورک شي د خپل ځانه، بل منظر د موسیقۍ نه پیدا کیږي. السلام علیکم مینوالو. السلام علیکم مینوالو. یو ځل بیا په خپل پروګرام کې تاسو سره نیغ په نیغه سهیل ننګیال صاحب زما ډېر ښه شاګرد دی، زما کلیوال دی، ښه لیکوال دی، ښه شاعر دی. هغه ته به عثمان تاثیر صاحب یو کلام ډالۍ کوم په اجازت سره. وایي کلمو کې چغې دي درزا ده د نستۍ واده دی. کلمو کې چغې دي درزا ده. ښه میا ندیم ته به هم ډالۍ کوم. زموږ د کلي زما ښه دوست خرور میا ندیم صاحب، تاسو ته هم دا کلام ډالۍ کوم. او دې سره سره محبوب خان دی په کراچۍ کې، چونکې هغه دا کلام ډېر زیات خوښ دی. هغه له هم ډالۍ کوم. وایي کلمو کې چغې دي درزا ده د نستۍ واده دی. کلمو کې چغې دي درزا ده د نستۍ واده دی. او غنم ګډېږي د مزدور د بېوسۍ واده دی. په مودو پستر نه راتاو دي زما کور کې بچي. په مودو پستر نه راتاو دي زما کور کې بچي. زما نستۍ وهلي کور کې د روټۍ واده دی. د زلمي کټ ته یوې مور سلګو کې داسې ویل، د زلمي کټ ته یوې مور سلګو کې داسې ویل، نظره نشي بچی نن دې د ځوانۍ واده دی. او هغه چې ما به ویل زه به یې ډولۍ راوړمه، هغه چې ما به ویل زه به یې ډولۍ راوړمه. رقیب آباد کې نن د هغه لیونۍ واده دی. د وطن ناوي د ډولۍ په ځای پنجرې ته خطا. د وطن ناوي د ډولۍ په ځای پنجرې ته خطا. څومره ښایسته د پاکستان د ازادۍ واده دی. او کټ د منظر د کوره لاړو په کوڅه تېرېدو. کټ د منظر د کوره لاړو په کوڅه تېرېدو. چا د دیوال د پاسه چغه کړه چې وایي واده دی. ډېره مننه جي صیبه. نن ټول کارونه رستو که قیامت نه راځي. صیبه نن ټول کارونه رستو که قیامت نه راځي. د وړې لور مې مازدیګر ته د ګوډۍ واده دی. ادم ته مخکې دی هوا ورپسې رستو وځي. ادم ته مخکې دی هوا ورپسې رستو وځي. توبې ولاړې دي جنت کې د غلطۍ واده دی. په ټیټه ملا په سره دوبۍ کې شنې خولې په مزدور. دا هغه مینهوالو ته ډالۍ چې کوم په دوبۍ کې په ګرمۍ کې په مزدوري کوي. په ټیټه ملا په سره دوبۍ کې شنې خولې په مزدور. درهم یې ووروه دا د مزدورۍ واده دی. او د خیال درخو مې د غزل سره نکاح وتړه. په پښتونخوا کې د منظر د شاعرۍ واده دی. ډېره مننه جي، ډېره مهرباني. اخر کې به یو کلام تاثیر صاحب وایي دا خو رحیم نو څوکو په زړه سنګین راوتو. دا خو رحیم نو څوکو په زړه سنګین راوتو. ستا د مکان نه خو څوک بل سړی مکین راوتو. دغه یو کور دی
د جانان خو د قسمت لوبه ده دغه یو کور دی د جانان خو د قسمت لوبه ده تا پسې یار راوتو ما پسې ماشین راوتو دا شعر بیا وایم دغه یو کور دی د جانان خو د قسمت لوبه ده تا پسې یار راوتو ما پسې ماشین راوتو او که په نارو په احتجاج او تقریرونو کې دی که په نارو او احتجاج او تقریرونو کې دی د هر یو کور نه به سلطان صلاح الدین راوتو دا شعر بیا وایم که په نارو په احتجاج او تقریرونو کې دی د هر یو کور نه به سلطان صلاح الدین راوتو دې سړي زړه جوړې حرم کې د جانان پرېښی و دې سړي زړه جوړې حرم کې د جانان پرېښی و ګنې دا کس د میخانې نه څنګه سپین راوتو چې کوم سړی به ترې راتلو بې ایمانه راتلو چې کوم سړی به ترې راتلو نو بې ایمانه راتلو ګنې په خوله زموږ د هر جومات نه دین راوتو یا مورې تا خو به ویل زړه کې مې څه پاتې نه دي یا مورې تا خو به ویل زړه کې مې څه پاتې نه دي د کوم اړخ نه د اوښکو اباسین راوتو او موږ به دې کلي ته راتلو په ژړا داسې اکثر موږ به دې کلي ته راتلو په ژړا داسې اکثر موږ ته به لارې ته جانان په خندا شین راوتو او دلته څه پټې په پرده کې یارانې شوي تاثیر صاحب دلته څه پټې په پرده کې یارانې شوي دي دلته د هر کاڼي د لاندې لونګین راوتو ترقي دومره لکه موږ چې پاکستان کې وکړه ترقي دومره لکه موږ چې پاکستان کې وکړه کاڼو نه پای راوتل غرونو نه ګبین راوتو او ستا بدنامۍ نه یریدم د جنګه پاتې شومه ستا بدنامۍ نه یریدم د جنګه پاتې شومه ګنې منظر خو ته په خدای وکړه یقین راوتو ډېره مننه السلام علیکم